والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، كتاب التوحيد مبارك درسنا من شروع كليو هذا خبري چې مسلمان د عقیدې سره تعلق ساتي، او دا اهم خبري عقیده اهم خبره ده. دې کتاب په ابتدا کې مونږ بعض اهم مسایل بیان کړي وو، لکه د مؤلف رحمه الله ژوند، او دغه شان د عقیدې اهمیت، ولې مونږ عقیدې زده کوو. یو مسله مونږ تیر شوي درس کې دا بیانه کړې وه چې توحید څه ته وایي او توحید څه اقسام دي، تفصیلا مو بیان کړې وه. او د هر قسم باندې مثالونه او د هغې وضاحت شوی و. صرف یوه خبره پاتې شوې وه که تاسو ته یاد ای، او هغه دا چې که څوک دا شبهه پیش کړي چې تاسو توحید توحید ډېر کوئ، نو په قرآن کې د توحید ټکی راغلی دی او که نه، تاسو یې جواب پیدا کړی. قرآن کې توحید ټکی د شتي او که نه دا سوال وو، که نه وو؟ بس الله دې وبخښي دغه سوال پیدا م نه کړو. واحد سید زه توحید ټکی غواړم، جواب داری چې نشتی. توحید ټکی قرآن کې نشتی، چې نشتی نو بیا به جواب څه کوو؟ جواب داری چې د توحید ټکی توحید داسې نه دی راغلی، نور دغه معنی خوشتی که نه سید، چې د قرآن کې توحید ټکی دا نشتی. یو خبره خو دا ده معنی د نشتی، زه په ځای الله سبحانه وتعالی دا خبره کړې ده چې زه یو یم، ما یو ګڼئ په عبادت کې، عبادت یوازې زما وکړي، خو دغه توحید معنی دی که نه؟ خو دا مصدر توحید دا ټکی داسې نشتی پکې. خو بیا هم درته ثابتوم د قرآن نه انشاءالله، سړی چې قرآن کې نشتی نو بیا قرآن کې څنګه راغی؟ او هغه داسې الله په قرآن کې وایي چې څه پیغمبر راوړي دي په هغې عمل وکړي، د څه نه چې منع کړي د هغې نه منع شي. بله خبره، وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى، دغه هم وحي ده، د وحي یو قسم دی. صحیح چې دا ټکی په قرآن کې داسې نه دی راغلی، خو حدیثونو کې ثابت دی. په صحیح مسلم کې حدیث دی د جابر رضی الله عنه، او په هغې کې هغه د حج طریقه بیانی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم حج څنګه کړه. نو بیا پیغمبر تلبیه شروع کړه، فأهل بالتوحید، فأهل بالتوحید، توحید ته کې ذکر راغلی مصدر. نو چې حدیثو کې ثابت شو پیغمبر صلی الله علیه وسلم راغلی څه لپاره دی؟ چې د قرآن وضاحت وکړي، او د هغه په خبرو کې دا ټکی شتي. اگر که دا ټکی داسې یم نه کنه، توحید داسې مصدر نه، خو معنی خوشتی کنه، نو په دې سه جګړه نشتی زمونږه. خو دا ده چې د عباس بیا هم شوق ډېر د رد کولو، خصوصا چې کله حق خبره کوي نو بیا به د مې ردونه ډېر کوي، او دغې ته به سور ناسي چې کله به زه
یو پوینټ رانیسم چې هغه زه درته بیان کړم. هغه دومره په زرګاو او په سوونو هغه ښه خبرې به دله پرېږدي. د یو خبره کې به ختم نه یې، خو که زه ختم شو نو دا دومره ډېرې ښه خبرې دې پرېښودې او روغې خبرې دې پرېښودې، نه یو خبره به دله راونیسي بای بورې من خطه یې، او په دې کې به زر غلطیانې سل غلطیانې به یې، خو دغه تعصب وي. بله دا ته یو فایده بیانومه. موږ تېر شوي درس کې دا خبره کړې وه چې قرآن ټول توحید دی، قرآن ټول توحید دی. امام ابن القیم رحمه الله یو کتاب دی مدارج السالکین، هغې کې هغه ووي هر صورت کې توحید بیان شوی دی. قرآن په هر صورت کې په هر آیت کې دی، دی ناشنا خبره کړې په هر آیت کې توحید دی. نو بیا د هغې وضاحت کړی دی، وایي څنګه په هر آیت کې توحید دی، خو ناشنا خبره چې په هر آیت کې دی توحید دی. نو تا ته دا وایي، وایي یا به په دې آیت کې د الله نوم وي، یا به یې صفت وي، یا به څه کار وي چې الله داسې کوي، دا توحید شو که نه؟ توحید الاسماء والصفات یو قسم موږ ذکر کړی و. ښه، یا به په دې آیت کې دایي چې د الله بندګي کوئ، شرک مه کوئ، د الله نه لوچ چې بندګي کېږي هغه پرېږدي، دا توحید چې دریم، یا به په دې آیت کې الله وی وایي داسې وکوئ داسې مه کوئ، دا د توحید حق دی که نه؟ ته چې کله د الله یوازې بندګي کې نو بیا به د دغه الله منې، که هغه درته د یو کار ووایو که هغه دې منع کوي، دا هم توحید شو. یا به الله سبحانه وتعالی د موحدینو واقعی بیانې، د پیغمبرانو د نیکانو خلکو، دا هم توحید شو چې د توحید د لاسه الله دوی له څه مقام ورکړی. یا به الله د تېر شو امتونو واقعی بیانې چې هغه متبه کړي د شرک د لاسه وي، دا هم د توحید مسله شو. نو سبحان الله، قرآن ټول څه شو؟ توحید شو. دا ټول قرآن به توحید باندې دی، دا ټول قرآن د عقیدې په باره کې خبره کوي چې مسلمان به څه منهج وي. شکر وباسي چې الله سبحانه وتعالی تاسو ته دا مبارک دین نصیب کړی، یو عقیده ده، د هغې په رڼا کې موږ لګیا یو عمل کوو. راته پته ده چې آخرت دی، حساب کتاب دی، الله ته ودرېدلي هسې پالتو نه وي بېده. همدغه مسله په دې کتاب کې اولنۍ مسله ده. بعض شبهات د دې کتاب په باره کې او د کتاب د لیکونکي په باره کې د هغې جوابات مو په تېر شوي درس کې کړي وو. مؤلف رحمه الله کتاب شروع کړی دی، وایي بسم الله الرحمن الرحیم. دا طریقه اکثر علما چې کتابونه لیکي، بلکې ټول علما چې کتابونه لیکي په اولو کې لیکي بسم الله الرحمن الرحیم. وجه د هغې دا ده چې یو حدیث کې دا راځي، اگر که سندن پکې کلام شتي، چې هر کار چې په شروع کې د الله نوم وانلي نو دا کار بې برکته وي. نو چې به دومره کتاب ته لیکي او دومره کوشش او محنت کې په اولو کې خو بسم الله وي، بسم الله مته وایي چې شروع کوم، شروع کوم داسې یو خبره پکې پټه ده، یعنی شروع کوم د دې لیکلو د الله په نوم چې هغه عام مهربان دی او خاص مهربان دی. کتاب التوحید، توحید مسله موږ سره تېره شو، او کتاب په عربۍ کې دا اصل مطلب دی جمع کېده. نو دې کتاب کې ډېرې مسلې را جمع شوي، ځکه دې ته کتاب ویلی کې التوحید. توحید مسله خو تېر شوی درس ټول په هغې باندې. وقول الله تعالی وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، دی لکه اولنی باب راوړی چې د انسان د پیدایش مقصد څه دی. حدیث یې ونوي چې باب په بیان د دې کې چې د انسان د پیدایش مقصد دا دی، خو ډاری کې آیت راوړو، د آیت د ده د دې خبرې نه غوره دی که نه؟ مقصد پکې حاصل شو، واضح شو. سوال په زړه کې دا راځي چې علماء چې کتابونه لیکي په اوله کې یو خطبه، خطبة الحاجة، ان الحمد لله، یا بل څه دي څه لیکي که نه؟ بیا دا ووایي کتاب مې لیکلی دی، ولې مې لیکلی، څنګه مې لیکلی. نو ته یو خبره هم ذکر نه کړه، شیخ محمد بن عبدالوهاب رحمه الله تاریخي خبره شروع کړه. وجه دا ده
چې کله هغه وي وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، نو پوه شه ته چې موضوع د توحید ده. نو ضرورت پاتې نه شو چې هغه تا ته ووایي چې کتاب مې د توحید په موضوع کې لیکلی. بله مسله، هغه اکتفا وکړه به بسم الله الرحمن الرحیم باندې او بیا به د آیت باندې چې له دې نه مخکې به زما خبرې څه خبرې خو زه دغه سیدي. او دا دلیل دی د شیخ رحمه الله په محبت د الله سره، چې د الله د خبرې نه خپله خبره څه ونه وي مخکې. وقول الله تعالى وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، الله ما ندي پیدا کړی پیریان او انسانان مگر د دې لپاره چې زما عبادت وکړي. نو د دې نه دا مسله ثابته شوه چې په دې ټول کتاب کې د توحید الوهیت خبره به کیږي، نه د ربوبیت او نه د اسماء او صفات تفصیلي مسله. ای اشاره کې شوي اسماء او صفات ته جدا مسله، خو مین موضوع څه ده؟ توحید الوهیت. توحید الوهیت څه ته وایي؟ الله په کارونو کې الله یوازې ګڼل. نو مسله ټوله دقې ده. او تیر شوي درس کې ما دا خبر ذکر کړی و چې جګړه هم ټوله دقې کې روانه ده، ګنې د توحید ربوبیت خو مشرکان هم مني، خو مسله دلته ده. نو د کتاب رئیسي موضوع هغه هم دقه ده. الله وی ما ندي پیدا کړي پیریان او انسانان مگر د خپلې بندګۍ دپاره. اوس دلته سوال زړه کې دا راځي چې الله د بندګۍ دپاره پیدا کړي، نو بندګي خو ټول نه کوي که کوي؟ نه کوي. نو بیا دې څه مطلب شو؟ الله وی ما پیدا کړي د بندګۍ دپاره دي، نو دا ټول به بندګي کوي؟ نه. دلته د فائدې د ساتي خلقت الله وی ما پیدا کړی دی، د الله کار دی. د کار څه دی؟ د الله. الله خپل کار وکړو، د دوی کار دی د الله بندگی کول. نو کیدی شي چې وکړو کیدی شي چې وینه کی. الله خپل کار وکړو، اولنی کار د الله دی. و دویم کار د چا دی؟ دویم د مخلوق دی. کوي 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 نه کوي الله به ته پوسکی. خو لازم نه دی چې الله پیدا کړی د عبادت لپاره یو ټول به عبادت کوي. ډیر پکې ګمراه ګرځي، ډیر پکې مشرکان دي، ډیر پکې د الله دشمنان دي. نو دې خبرې مطلب دا نه دی، او ځکه دې ته په عربۍ کې او دا یو مسله ده چې د طلاب علم پرې پوهیږي چې دې ته العلة الغائية وایي، چې دا کله کیدی شي او کله نشي کیدی. دی مطلب شو. وما خلقت الجن، جن پیریانو ته وایي، جن پیریانو ته ویل کیږي چې هغه پیدا دي د اور نه. او شیطان هم پیری دی، خو چې کله په کې بیدینه وي هغه شیطان وي. او په دې پیریانو کې هم مسلمانان او کافران شته، او په دې پیریانو کې هم بیا په دې مسلمانانو کې موحدین شته، او هغه په کې شته چې شرک عقیدې دي. لکه سورة الجن تفسیر موږ ویلی، لیکن هغه عقیدې د هغوی څنګه وي چې کله به پیغمبر باندې ایمان راوړو. نو مشرکان په کې شته په دې پیریانو کې. بیا سبحان الله په دې پیریانو کې ډلې هم شته ګورې، لکه څنګه چې د انسانان وایي زه پلاني مذهب والم، زه پلاني ډلې والم، دغه شان د هغوی هم ډلې شته. نو په هغو کې به داسې هم شته چې موحدین دي، سلفیان دي، قرآن او حدیث باندې عمل کوي، داسې به کې مشتي. بس پکې به داسې وي چې د انسانان تنګۍ نه هغې کافرې وي، مسلمانان به کې وي. مسلمان څنګه تنګۍ؟ مسلمان نه هغه ولې په دې انسانانو کې داسې انسانان نشتي مسلمانانو کې چې بل مسلمان تنګۍ شتي؟ که نشتي ښه ډېر دي پکې، نو داسې په هغو کې وي چې تنګول کوي. او یا کافری بلی گمراه عقیده والی بس دا مسلمان بتنگی. دا تفصیلی موضوع دا زه پکی ننوزم گره، بیا با خبر دیر اکدش زکی چی دوی
ژوند څنګه یې، د دوی ودونه کیږي که نه کیږي، دوی بچی پیدا کیږي که نه پیدا کیږي، دوی عمرونه ابزان چې ته بیا بیان کو. خو دغه مې بیانوله چې په دوی کې مسلمانان هم شته او په دوی کې کافران هم شته، او د علمي مجالسو له د درسونو له څنګه چې موږ راجمع کیږو داسې دوی هم راځي وله. او کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم تلاوت کو په طائف کې، نو الله وایي چې راپڼ شي دوی زما په دې بنده باندې. نو دوی کې مخه نیکان خلک شتي، ښه اوچت مسلمانان پکې شتي، کافران پکې هم شتي، مشرکان پکې هم شتي. ښه جن ورته په دې ویله کېږي، د دې جن کې معنه د پټوالي پرته ده، معنه د څه د پټوالي. لکه جنت ته ویله کېږي الجنه، جنت ته جنت په دې وایي چې د دې ونو پټ کړی. ماشوم چې د مور په خېټه کې هغه ته ویله کېږي جنین، د ماشوم پټ جنه. هغه ډال چې جنگ په وخت کې یو کس لاس کې نیولی، په یو لاس کې توره بل لاس کې دغه ډال، نو په دې باندې دې ځان بچ کوي، د دې شاته پټ شوی دی. نو دې جن کې معنی د پټوالي پرته ده. دا الله زمونږ د نظرونو نه غیب کړي چې تاسو یې نه، الله په قرآن کې سورة الأعراف کې دا خبره کړې، انه یراکم هو وقبیله من حیث لا ترونه، هغوی تاسو یې نه الله وي، خو تاسو یې نشئ لیدلی. نو هغوی موږ یې نه، موږ یې نشو لیدلی په اصلي شکل کې، که شکل بدل کړي به یې لیدلی شو، که شکل بدل کړي به یې لیدلی شو، اصلي شکل کې نشو لیدلی. او که چا دا ووایي چې ما پیری لیدلی په اصلي شکل کې، نو دی به څه وایي؟ دروغ وایي، او سپین دروغ وایي چې په هغې کې څه شک نشته. هغه شکل بدلی، کله د مار په شکل کې، کله د سپي په شکل، کله بل شکل کې سي راشي. نو دا ولله الله طاقت ورکړی، الله ولله دا طاقت ورکړی. نو په پیریانو باندې ایمان چې دشتي، او دوی ته هم ویلی شوي دي د عبادت الله مکلف کړي، دا د قرآن منل لی او د حدیثو منل لی. څوک چې د دې نه منکر شو، د قرآن او حدیث نه منکر شو، بیا دا پیرې د انسان جسم ته هم ننوځي. صحیح خبر دا چې ننوځي، قرآن او حدیث نه دا مسله ثابته چې پیرې د انسان جسم ته ننوځي د الله په اجازت سره. چې الله نه غواړي بیا خو نشي ننوتې، نو دا ننوځي. حدیث کې دا هم دي کنه چې شیطان د انسان په رګونو کې داسې ګرځي لکه څه چې ګرځي، لکه وینه چې ګرځي. دغشان یو توره زنانه په رسول صلی الله علیه وسلم پسې راغلې وه، ویي چې په ما باندې پیریان راځي. نو دې نه دا ثابتېږي، او نور دلایل پې هم دي چې پیریان دا شتي، او دا حقیقي خبره ده، الله کړې زموږ په ایمان دی. او بیا دا هم ثابت دی چې دوی د انسان جسم ته ننوځي، دا طاقت ول الله سبحانه وتعالی ورکړی دی. والانس، انس انسانانو ته ویله کېږي، او انسان ته انسان، او انسانانو ته انس په دې وایي، وایي لأنهم لا يعيشون بدون ایناس، وایي دوی جدا ژوند نه تېرې، یعنی لازم د یو بل سره یي، او د یو بل سره د دوی هغه مینه محبت په هغې باندې دوی خپل ژوند روان کړی. نو انسان یوازې ژوند نشي تېرولی، انسان یوازې ژوند نشي تېرولی، لازم ورسره بل انسان، ښځه ورسره، بچي، مور و پلار، نو دا هغه ژوند روان وي. ډېر کمزوری مخلوق ته دا انسان، خو دا ده چې الله سبحانه وتعالی غوره کړی په نورو مخلوقاتو باندې. یرید الله ان یخفف عنکم وخلق الانسان ضعیفا، انسان کمزوری،
ما چاچی پیدا کرده ده غوی ده انسان کمزوره، ده سخت کمزوره، کمزورتیا کدیش ما تا بند را غلی منگلی دلی یا بلکی مملی دلی خلی دلی بمی غٹی خبری که از مک و اسمان یو که جو بغاخی در لاشی بیوتا گوره یا با غوگی در لاشی یا بیماری پی راشی گرج رکنان تو علاجی نکی گی خزور ورسلی خمالی خنسبی خارسل خوی بیا ختم شی دقیش او دولی گی ختم شی دیر کمزور ده انسان ده انسانان و ده پیریان واضح شوی چی با مخلوق کم ده مکلفتی کم کم پیریان و انسانان و زناور مخلوق ده کنره مخلوق ده خدا وی عقل نشتی نغا مکلف ندی سبحان الله مکلف ندی خو ده اللہ تسبیح و ده اللہ نیریج و حدیث که داره جی کل جمعی ورشی ده زناورم یریگی و خیامت را نشترد او ده نور تو گوره ده سبومی تو گوره ده خروتو مخلوقات تو ده طول اللہ نگریگی اللہ تسجدیم لگی پاکی وی ولیکن لا تفقهون تسبیحهم خوالاوی تاسو پی نپویه ده هر مخلوق ده تسبیح ویل خپل طریقه ده چی باقی بانی منگا چی باقی بانی منگ نرسو خوبا دی مخلوق کی بیدا انسانان و پیریان دوی غط زمواری پا اگو باندی آغستی دا دا زمواری امانت دا دین و سورة الاحزاب کی اللہ وی انا عرضنا الامانت على السماوات والارض والجبال اللہ گو راول دا زمواری اسمانونو لا او زمکو لا او غرونو لا ورکو لا اللہ تو یو امانت تے یو زموری دو چھتا ہوئے کئی وی اللہ صدی وی دین بنو عمل کوئی فابین ای احملنها انکاریوکو واشفقنا منها ویری لاغین اللہ وی وحملها الانسان انسان وی زیو چھتا ہو انہو کان ظلوما جہولا انسان ظالم دو جاہل دو دو مغت زموری دی انسانو چھتا کرن بیا بک کوتائی سنگے کی آگا مخلوق تیرے دو یا اللہ منگا نیشو منگا دا کار نیشو کولا من کمزوری الا لیعبودون مانی دی پیدا کری مگر دخبر بندگی دا پارا عبادت دا پارا عبادت دیر تعریفون علماء کری خکول تعریف شیخ الاسلام تیمیہ رحمه اللہ کرد آگا وی ہر آگا سا چی دا اللہ خوخی او اللہ پی رازی کاغا وینائی کاغا عملی کاغا خکاری کاغا پٹی دیتا عبادت ہوئی مالتا بسوک مثال خوشی عبادت مانی مثال دی گران کار دی ها؟ لیکن چیزی توستو چی عبادت مانی مثالو خواهی دیمان توست سوچت زورش دی ها کم یو مونز حج شور و جا زکاة دا طول عبادت تی کنا نوگی اوی که وینائی او که عملی وینا مثال که ذکر چی تکی عمل نا مونز توکو وی پتی او که خکاری لیکن دا مونز خکارو توکل پا اللہ بانی پڑتے کخ کارا پڑتے دا اللہ نگیرا باطنی عمل لے پڑ عمل لے نو کہ دا عمل خکار دے کب پڑتے کوینا دے کب عمل لے خوچی دا اللہ خوخی دا عبادت تے دا لن تعریف کرے دیر خکول تعریف کرے جس لے بزر رسی خوب دا خبر یاد ساتی چی امام قرطبی رحمه اللہ وی وی عبادت کی دو خبری لازیم دی دا اللہ پا مخ کی زن عجز کول او زن زلیل کول دا پا عبادت کی تن نی اللہ تا پا زن عجز کی لگا من چی تندے لگا و اللہ تا تندے پا انسان کی دا طول عزت من زیرے
او ده تن ده تر اولگی اللہ تا کی ده بخورو کی دی تا عبادت وی ده اللہ بمخ کی زن زلیل کول او با دی زلت کی عزت تی او با دی عجزی کی وقار و عزت تی تا چی سمرا اللہ تا زن عجزکی او دا خپل فقر و غریبی در اخکارکی دمر بستا عزت دیری او سبحان اللہ دی عبادت کی یو ناشنا خبر آغا دا او دی چا پا مخ کی زن دا مخلوق پا مخ کی زن عجز کول او زن زلیل کول کسو کی قیم نو دا مجبوری نبای کی خوخخ بینی او دا اللہ پا مخ کی عجزی او زلت دی کی خوانی یعنی اللہ تجلاغانی لاستی دیسی نویلی رو جاڑی سو خطا عجزی دا اوخ کی دروانی دیو اللہ بمخ کی عجزی دا لاسو چطول تا بل چطول تا چطولی چی مخلوق تا جمال سراک نیش مرگ با سڑی غورا کی خلاص نیشی نوی چاہتا خو اللہ سبحانه وتعالی تا لاسونی نویلی دیکی ویزتی دیکی سکونی دیکی سکونی ویلی زکا چی خالق دی وستا خالق دی اللہ زمو خالق دی کن نو آغا چاچی پیدا کرده دا آغا طرف تا بستا یو ناشنا رغبتی آغا طرف تا با دی لازل زی کچه تا لازل دی جونده دیت ہوئی عبادت الا لیعبودون بعض مفسرین ہوئی الا لیوحیدون انسانا من سر پر بلا کردی چی اللہ با عبادت کی یو وگنی بعض علماوی الا لآمورهم وانهاهم دید پارا میں پیدا کری دی چه امر وطکم او نحی وطکم دا کار بکوی دا بنا کوی دا طول خبر یو شاندی یو بلتنی جدید حاصل داری چه اللہ دا انسانان دا توحید و دا عبادت تا پارا پیدا کری دی اسی ندی پیدا کری او دا اللہ سر دا خائم ندا خبره چی اللہ دی پالتو کارو کی دومر انسانانی پیدا کرو دومر غٹ دنیا او دا سمانونی ودرولی او دا زمکی ودرولی او دا غرونی اٹول ایسی نا الا لیعبودون ایحسب الانسان ای یترک سودا سورة القیام کی اللہ ہوئی ولی دی انسان دا گمان دی چی دے بزدی سی پرید مس خیٹ ایڈک کڑا شہوتی پورکو پیسی او گٹھلی کوری جوڑ کو بنگلی جوڑ کو پاتی خبر ختم شو نا اصل مقصد اگا عبادت و توحید دی دیر پارت اللہ پیدا کرنے دا مقصد و پیجن گرنے او کدا مقصد دا تنی معلوم کرنے نبیہ پا زناور کے و بدغ انسان کی فرق نیشتی زکر چکلت دا عبادت تا منز نلری کی نبیہ بدوکا رکے با دنیا کی خیٹ بڑا کے شہوت با پورا کے او دا دوکا را زناوروم کئی ہم پا ریزق پسی مندی ہوئی او چی کل خیٹ ڈکش نبیہ پا شہوت پسی گرزی نکتا دا عبادت پر ایخو دو دا اللہ دا بندگی نبیہ دا غدو کارونی چی کم پسی دا خلق اکثر لگیا دی مندی ہوئی او یا دا شہوت خبر دا او یا دا سا خبر دا دا خیٹ خبر دا او دیتوانو پسی زناوروم گرزی او غوی تم ملاوی ازک اللہ مخی بیا سووی چی دا انسانا ما پیدا کری الا لیعبدون ما اريد منهم من رزق وما اريد ان يطعمون اللہوی دا عبادت با زما کئی خوب دی بینے کئی چی زما و تزورت تے سبحان اللہ غنی ذات تے نسنگ خبرہ کئی زماوی دا دوی دا دی عبادت تا گورے زورتم نشتی نتی رزق غوالا ما و نتی سق غوالا ما بلکہ لدادا لا رحم دا و کرم دا ان اللہ هو الرزاق ذو القوة المتین اللہ دا رزق ورکی دا انسان آمد تو خبری وشوی دلتا گورا اس دیکی سوچ کوا و ایما انسانم پیدا کردی دا عبادت تا پارا نو دی بلزی کیوی ویزو لرزق ورکو ما یو کار با تکی بل کار با اللہ کی اللہ دا خبر خلاب نکی خود چطا تکر وڈ نشی دا خبر خبری نا تب سکے مزدوری چاہوکی مزدوری ہوئی گیا کہ رزق گٹھل او رزق لٹھو نا ستا مین او بنیادی زموری غصد عبادت رب العالمین بدل رزق درکی
تا اسباب لټوه، اسباب هم شریعت خوري، کوشش او محنت کوه، خو په دومره حدودو کې چې دغه اصل مقصد نه چته وانه وړي، او هغه عبادت او توحید دی. د علماو د ذهن او د دوی د سوچ او فکر انسان ته حیران شي. اوس دا غټې خبرې دي کلی کلی د مؤلف رحمه الله چې انسان پیدا د دې دپاره، انسان پیدا توحید دپاره، انسان پیدا غټې خبرې یو دو درې پاڼې بوډه کېدی. دا لنډې درته ووي: وقول الله تعالی وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. او که چاته پوس کړی مؤلف رحمه الله چې کتاب دې ولې لیکو توحید وباره کې، ویي الله دې دپاره پیدا کړي ځکه مې په کتاب ولیکو. اهو مسله شوه کنه، نو چې د څه دپاره پیدا شوی په هغې کتاب نو پکار چې کتابونه پې ولیکلی شي او درسونه پکې وشي، بیانونه پکې وشي. د اصل مقصد د پیدایش هغه د اولنۍ آیت راوړی دی، د دې نه واضح شو چې توحید دپاره الله سبحانه وتعالی موږ پیدا کړي وو. د هغې نه بعد وی بل آیت راوړی: وقوله تعالی، او دا د مؤلف رحمه الله طریقه ده، اول به آیت راوړي بیا به حدیث راوړي او بیا وی د دې آیتونو او د دې حدیثونو نه دا فائدې دي، وی دا د فائدې تی راوزي. نو دغه اولنی آیت شو په دې موضوع کې چې د انسانان د څه لپاره پیدا دي، توحید دپاره. اوس بل دلیل پرې راوړي: وقوله تعالی ولقد بعثنا في كل امه رسولا. الله يقينا ما هر امت ته پیغمبر لیږلی دی. ان اعبدوا الله، د څه دپاره لیږلی یا الله؟ وی لیږلی مې دې دپاره چې بندګي خاص وکړي د الله، توحید دپاره مې لیږلی. واجتنبوا الطاغوت، او ډډه وکړي د غیر الله د بندګۍ نه، د هغې نه ځان ساتئ. دایته ولې راوړو دلته؟ د دې نه تاته ثابته کړه، وی دې کوم مقصد دپاره چې موتا پیدا شوي وو، هم د دې مقصد دپاره پیغمبران هم راغلي دي. و د توحید مسله شو. بعثنا، الله ما لیږلی دي فی کل امه، په هر امت کې. ګوره دا عربي ګوره ډېره کولاو ژبه ده، ډېره پراخه ژبه ده، ناشنا ژبه ده. او ځکه عربي قواعد او قوانین او چې کوم علوم د لغت سره تعلق ساتي، دا سخ علوم دي، ګران کار دي. او دا باقی ژبې چې کومې دي، دا انګلیش او اردو او پښتو او پارسي، لنډې ژبې دي، لنډې او تنګې دي. په یو دروازه ننوځو نږدې بله ده، باغې باندې ته بیا وځه. خو د عربي ژبه یو دریاب دی، او څنګه به دریاب نه رب العالمین پکې قرآن نازل کړی، او څنګه به دا فصیح ژبه نه، دا زموږ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ژبه ده. په ژبو کې اوچته ژبه هغه هم د عربي ده. نو اوس دې چې هر امت کې دا امت ټکی په عربۍ کې دی، یو څو معنو دپاره راځي، دا فایده یې د ساتي. اولنۍ معنی هر امت یعنی ټولګې، دا دلته دې آیت کې دغه معنی ده چې هر قوم ته، امت مطلب قوم، ټولګي، خلق، دا دلته ثابت شو. خا امت امام ته مو ویوري، مشر ته، پیشوات. ان ابراهیم کان امه، یعنی هغه امامو، پیشواو. خا امت ملت او دین ته مو وی. الله وی کله چې دې مشرکانو ته دعوت ورکی د قرآن او حدیث ته، دوی سوی انا وجدنا آباءنا على امه، موږ خپل پلار نیکه موندلی یو په یو دین باندې، په یو ملت باندې، په یو طریقه باندې. بله معنا ملت وخت هم وی، وخت ته. وذکر بعد امه، یوسف علیه السلام سره چې کس جیلو نه، هغه ته زما تذکره به وکړي. الله وذكر بعد امه رايات شو تسوخ بعد يوسف عليه السلام خبره ترايات شو نديزي كي امه راي حتى القران تلاوت كي ناس يو كم زي كي امت كي راشي استاذين كي راشي ده امتنا ومراد اغا امت ينغيو ده لك زمان ده امت شي نا امت كي ديري معنى دي خدلت امت بمعنى
د خلکو د قوم الله هر قوم ته انسانانو ته پیغمبران لګري بیا فایده پیریانو کې پیغمبرانی ها نو دوی کوم ځینې دین زده کوي دوی دقه پیغمبر نه کوم چې په انسانانو کې په پیریانو کې پیغمبران نشتی او په زنانو کې پیغمبران ناراضي انسان به یو سړی به پیری پیغمبر کېدی نشي او ښځې ته پیغمبري میلاوېدی نشي نو بیا سوال د عیسی علیه السلام مور پیغمبره وه که نه وه د سړدی کې اوس ګډوډ شي ځکه چې څوک پکې سوچ کې شي چې کېدی شي او واضح شوه چې په زنانو کې پیغمبري دا نشتی ښه فائدې د پاره د پیغمبران الله ولې رالېږلي در الله رحم و کرم دی سبحان الله څومره مهربانه باچا دی د پیغمبران رالېږلي زموږ د پاره دي که الله دا قرآن نازل کړی وای چې صرف د اسمان نه پوره راکوز کړی وی او بیا ویلی چې عمل پرې کوی څومره به ګرانه وی پیغمبر یې راولېږو ولید راولی گو لی توبه کی نری ناس وی دی خلکو تا دقی دی کتاب کی جسی دا و توازیح که قرآن و توازیح بله دا چی حجت قائم شی پا دی انسانانو بانده یو خو رحمت شو دویم سا چی حجت قائم شی قیامت پور سوک ونوی او اللہ دا خبر کری دا پا سورت النساء کی وی ما لیگلی دی پیغمبران مبشرین و منذرین یر ورکون کی زیر ورکون کی اللہ ولی لألا يكون للناس على الله حجة چه قیامت بروز بیا دی خلقو سا حجت نید اللہ بمخ کی درشان دی که دا فائده دا چه دی پیغمبرانو بطروبانی اللہ منتا غلار خول دا چه کم رسی اللہ تا خا ان اعبود اللہ پیغمبرانو چه ولنی مسئلہ چلی دا آغی کم چلی دا توحید مسئلہ توحید کی کم توحید دا توحید الوحیت تے توحید العبادہ نو دیزنی دا فائدہ دا ساتے چی دعوت کی بنیادی او اہم مسئلہ غد توحید دا عقیدی دا دانی چی نصیتون شروع کی چی موز کوا زکاة ورکوا او خواہ اخلاق ساتا او سلی عقیدہ غلطا نا دی پیغمبراو تو گو لکن انی عبداللہ بندگی وکوی دا اللہ وجتنیبو الطاغوت وجتنیبو الطاغوت او دا غیر اللہ دا بندگی نبا انکار کوئی خواہ دو مسئلی دلتا دا یادی ساتھی گوئی توحید ستا دا آغا وقت پوری نقبلی گی چی سو پوری دا غیر اللہ دا بندگی نبا انکار نہیں کرے یہ تاغوت تاغوت ستا ہوئی دا تاغوت تا تغیان ناغستے شئی دا تغیان مطلب یعنی دا حد نتیرے دا نتا دا چاپ بارکی دا حد نتیروت ہے زکو دا تاغوت ہوئی لکی بل تاغوت دیر اگد تعریفون علماء کلی خویما ابن القیم رحم اللہ ناشنا تعریف کلی وی دا بنده دا حد نتیری دا دیو انسان ببارکی یا دا بوت ببارکی یا دیو مشر ببارکی دی چی حد نبکی تیر وطن دقا مخلوق سشو دقا تاغوت شو ردر پارا مثال بیلی درکم لکه وس علی رضی اللہ عنہ اوچت صحابی رہے سشک پکی نشتی پا اہل بیتو کی رہے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم زوم دے اور دیر اوچت انسان دے خود دب محبت کی تد حد ننیشی تیر ہوتے کم حد چی شریعت یہ خود دے درشان دیو علیم سرستا محبت دے حد نبکی نیشی تیر ہوتے خودلتا دا خبر بگی یاد ساتی چی تاغوت علا جوڑی گی چی دیر رازی با دغی باندی چی خلق دا حد نتیرش لکه دا نن سبا چی دا قبر پرستو دا صوفیو دا مشاران دا خلقو تا سجدی لگی موز دوی دا حد نتیروتی کنه دی تیروتی کنه دی تاغوت شو که تاغوت نشو ولی تاغوت شو زکر چی دی پی رازی دی دی پا دی رازی دی چی دا خلق زمان ببارکی دا حد نتیروسی
وشتنی بو تاغوت ڈڈو کی دی تاغوت نا نو تاغوت کی ہر هاغ شیر آغی او هر آغا سوک چی دا آغا پا بارکی دا حد نا انسان تیروزی او آغا پی سی اپی رازی یہ دینا میں انکار کی دو خبر اہمی دی نفی او اثبات نفی اثبات نفی یعنی غیر اللہ دا اللہ نا لوجی سمر معبودان دی آغا طول نفی کول او ثابت اول عبادت تا چا دا پارا دا اللہ دا پارا چی بندگی وصیب دا آغا کی یہ دو مسئلی اہمی دی لا الہ کلمه مو گوی لا اله نشتی معبود و حق بانیتا نفی وکڑا الا اللہ مگر اللہ دا دی اثباتو کو خیو سلی دی و ایز توحید ما نما چی بندگی بدا اللہ کی خدا قبرونو والا درگاونو دربارونو والا او دا بوتاو تا سجدی لگی او دی گٹو دی ونو تا دا دین انکار نکی او دی تا غلط نوی دا سیدی نا دی نا لازم بتا توحید منی او دا غی سر سر بتا سر انکار کے دا غیر اللہ دا بندگی نبا انکار کے نو دی آیتنام دا ثابت شوا چی دا پیغمبرانو دا لگلو مقصد اغم توحیدو سنگ چی دا انسانانو دا پیدایش مقصد سر توحید دا غی نبا دی آیتون روڑی دا سورت بنی اسرائیل وقوله وقضا ربک الا تعبدو الا ایاه او فیصلہ کری دستا رب چی بندگی با نکوی گور دا نفی دا بندگی با نکوی الا ایا مگر دا اللہ دا اس بات شو حدیث نیم دا مسئلہ ثابت کرا چی اصل مسئلہ غا توحید دے اصل مسئلہ غا اغا عقیدہ دا وقضا ربک الا تعبدو الا ایا دیز کتے او فائدہ ذکر کم کتا سویخی ذکر کم کنا دا مسئلی گورے زرت پا دعوی سر دا خبر کو انشاءاللہ کمال اللہ جون رکو توفیق رکو دا کتاب ما ختم کو او تاسو دا اولن دا آخر پوری ما سر کین استے دا مسئلی نوٹ کری یو خو اللہ بخلی اللہ بخلو خبر نکو کم چی دا علم طلب کولو پیرا درازی خسائی او دا مسئلی نوٹ کرو یاد کرو دین تفارغ شوی نو دا عقیدی پا بارکی تاثر کافی علم دے بالمسلمان تے بینولیشی کچارت اسے شبہی پیش کولی دا غیر جواب پی کولیشی خپل عقیدہ بجی دا شرک نصفائی دا بچو عقیدہ بجی دا شرک نصفائی دا خزی عقیدہ بجی شرک نصفائی نور تسغوالی دا اللہ تا تا خوبا دا پتہ ہی کہنے چی تسوکی دا صد پار راغل دی دنیا تا اللہ سوک دے او چی دا دی معلوم کن خود اصل مسئلہ ہم دقا دا دری مسئلی اہمی دی اصولی رب پی جند پیغمبر پی جند اسلام پی جند او ہم دی دری خبر با قبر کی تپوس کی سبحان اللہ چیو سرے دا توحید دیسی تفصیل سر واوری او عمل پیو کی با قبر کی بدے سنگ جواب نور کی جس تا رب سوک دی سنگ با قبر کی جواب نور کی چی طول جون دا اللہ با توحید کی خوری کی او دا غیب ازدکر کی خوری کی او دا غیب یادولو کی خوری کی نا دے با جواب نور کی اس تا رب سوکتا ہوئی جی وی بچی دا رب دا پیجندو دا پارا غومنگا دیر مشقتنو جد کری دیر تکلیفونا دیر خبری مزمان رب دا دے و دا مسئلی که لگی دی بازو ملگرو تا ناشنائی نو خیر دا اشنا باشی و سرا مشکل داری چی اکثر علماء دا مسئلی بیانینا او عوام اون بزرکی داوی عقیده زمان دا سدا توحید دا مر انشاءاللہ تاسو دی کتاب چکل منگ شرح کو دی منز دا کشو گنا او تاسو دی شرک اگا اقسام ووری شرک ستووی او باقی بندی مثالونا او اگا پت شرک نو باز پکی دیسی چی دا زانت موحید وی او دن نبکی سپرو تی شرکی علا تی خبر شی چی کلا بیان شی چی شی بیان شوی نا تی سنگ دیسی نفی کے پی جنی نو نفی کے چی نما کی شرک نشتو زد تیق موحید موی چی بے لگ را تنکی تیق موحید بے سمی دولی دی پاسی اس پتاو تا بیانی وقضا ربک اللہ تعبدو اللہ ایا او
ستارب دا فیصله کړی د چې بندگی به نه کوي مگر د یو الله حدیث کې فائدہ ما ذکر کوله هغه دا وقضى ربك او فیصله کړی د رب ستا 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 څوک دی خبر حدیث کې چاته ده رسول صلی الله علیه وسلم ته تاسو دې الله بندگان او فیصله کړی د ستا رب دا خبر چاته ده رسول صلی الله علیه وسلم ته الله تعبدو نبکوی عبادت تاسو نخاولی که خبر پیغمبر تو بیوی تاسو امت تا خبر شو ولی جواب دا غیده ده چی پیغمبر دا امت مشر ده نو کل چی خبر آغا تا کیگی دا چی لکه طول امت تا کیگی دوی ما دا مسئله دا ساته چی کم خبر زمان دا پارگی هم دقا دا پیغمبر دا پار دا الا دا چی خاص دلیل رایشی چی نا پیغمبر با دیسه کئی منز من کو پیغمبر بم کو من زکات ور کو من حج کو من عمره کو من جهاد کو من صدقه ور کو دا ټول مسلې پیغمبر د پاره خو الا دا بعض مسلو کې دلیل لاغلې چې پیغمبر دې مسلې سره سره خاص ته ناغه مسله او به د پیغمبر د پاره خاص دی او فائدہ شو وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه عبادت بکوی دا اللہ او سبحان اللہ دا انسان دا پارا او زمان طول دا پارا دا غر شرف تے چی منگ دا اللہ بندگانیو او بید پیغمبر امتیانیو صلی اللہ علیہ وسلم دینا بلغت شرف سرے او دینا بلغت عزت تسغواری اللہ سبحان تعالی دا پیغمبر امیاد کرے با دی وصف سر و ان کنتم فی ریب مما نزلنا علی عبدنا پیغمبر تے بندے ویلے تبارک اللذی نزل الفرقان علی عبده بندے ویلے سبحان اللذی اسرا بعبده فاوحا الی عبده ما اوحا نو دینا دام سلم ثابت شو وقضا ربک اللہ تعبدو الا ایا اے پیغمبر ستا رب دا فیصلہ کری دا چی تبا دا غرب بندگی کے نو دا پیغمبر با بیان نرو چتے چی دا غرب تیرا سے نو ثابت شو کانا وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا ده مور بلار سلا بخك ده اللا ده حق نبات ده چه حق ذكر شو ده مور بلار سوال سلا كده رأي جي ده پیغمبر حق سي شو ها بي پريدم تاوستك ها دا اللہ عبادت کول پا دیکھ دا پیغمبر حق راگی سکی تو بے سوال کہ چی اللہ ستا بندگی کو خو دا چا پا طریقے ہو کنو دا دی پیغمبر پا طریقے ہو کن نو بھائی کی دوانا را دو دا اللہ حق و دا پیغمبر حق نبیہ پسی دا مور پلار حق وجہ دا دا چی خالق خو زمانگا اللہ دا اصل وجہ زمانگا پا دی دنیا کی دا وجود چی لرو نو دا اللہ سبحانه وتعالی منگا پیدا کری و دی دنیا تا راوستی خوب یا سبب چی کم دے ناغا مور پلار دی نزکی دا مور پلار حق دا اللہ دا حق نبات ذکر کی و بالوالدین والدینی ویلی دا والدین باربی کی دا مور و پلار دوانو تاویل کی او دا دوین چی برا کمی اغا بکیم دن نرازی لکن نیکا دا غب لار بیا دا غب لار دا غب لار دا طول ستا پلاران دی او مور بسی بیدی سب برازا دا طول میان دی خو معروف داری چی کلا والد و والد ویلشی نو دا غنیج دی تی مرادی و نور دا بر بکیم رازی و اتبعت ملت آبائی یوسف علیہ السلام ویلیو کنه ویزنوانی با دا چا پلار بسی دا پلارانو پلار بسی پلار نکا پلار بسی نو باقی که ده پلار سوکتے یعقوب علیہ السلام یعقوب پلار سوکتے اسحاق علیہ السلام نو آگی که ذکر کرده اسماعیل اسماعیل علیہ السلام با کم ذکر کرده نو اسماعیل بولی ده آگا پلار دیس اسماعیل علیہ السلام ده آگا سره نکی کی ده اسحاق علیہ السلام رور ده کنه خوچی کل سلسله برا دیسی تلی ده نو ده طول با پلار نکی کی رازی ده فائده ده ساتھ وبالوالدين احسانا دمور بلا سر بخيغل كوي
احسان دا ټکی خو ډېر غټ دی، ښېګڼه د الف نه د یا پورې. تفصیل نه ځو، بیا موضوع بل طرف ته لاړ شي. ولی مؤلف رحم الله رعایت دا آیت راوړی ځکه لږ اشاره ورته کوو. اما یبلغن عندك الكبر، کله چې دوی ورسی مور او پلار الكبر بوډاوالي ته، احدهما یو ولی دواړو کې او کلاهما یا دا دواړه احسان به ورسره کوي. خو د بوډاوالي د عمر خاص ذکر کو، ولې دې ټیم کې احسان ته ډېر ضرورت دی. فلا تقل لهما اف نو اف ټکی به هم نه وایي دوی په مخ کې. وجه دا ده بوډاوالي کې د مور پلار ساتل د ګران کار دی، په نسبت د دې چې مور پلار ځوانان یې او تکړه یې. تکړه پلار هر سړی ساتي، تکړه مور ساتي، ځکه چې بیماره نه ده، بل څه ضرورت یې نشتی، د پلار ضرورت نشتی. خو چې کله دی بوډا شي نو ضرورتونه هم ډېر شي او اخلاق هم ګډوډ شي، مزاج یې سخت شي. نو د دې سخت انسان سره گزاره او د ده طلب پوره کول د بیا ګران کار دی. نو ځکه خاص دغه ذکر کو. فلا تقل لهما اف اف ټکی به نه وایي، ځکه علما وایي که د دې نه اخوا بل څه ټکی وایي چې مور پلار به خفه کېږي، الله به ذکر کړی. سړی چې اف کسې چللی چې مور پلار مخکې به نه وایي، وجه دا ده اوس ته د پلار سره کېناستې په خوا کې، هسې دې وایي اف. نو خو پلار دې په بچي باندې خفه کېږي، نو د هغه په زړه کې سوچ پیدا شي چې ده ته ګوره څه مشکل دی. دا سوچ چې ته د پورې زړه کې پیدا کړو دې تنګ کړو، الله وایي دا به هم نه کوي. دا سوچ چې ته د پورې زړه کې پیدا کړو د هغې د لاسه دې تنګ شو، سوچ کې شو، فکر کې شو، الله وایي دا به هم نه کوي. بیا مور چې بچی ویني چې هغه اوف کوي او داسې دا بس دې چې اوږده سا والي مور پلار په مخ کې، هغه به نه سوچ کې شي. بل بیا چې بوډاګان شوي نو هغه سوچ ښه په ډېر شي، طاقت یې نه وي، نو په دې زړه کې بیا خپل زړه خوري دننه چې دې بچی ته څه مشکل دی. خو دوی مشکل بیا در یو، خو بچی ته څه مشکل دی، دا مشکل دی. دوی مشکل دا دی چې دې بچی ته څه مشکل نو موږ هم کمزوري شو، حل کولای نه شو. هغه طاقت وي، هغه ځواني وي، هغه زور وي، نو هلته پلار مور بیا په سوچ کې دی واچول. فلا تقل لهما اف ولا تنهرهما، الله وي رټي به هم نه چرته. ولی څوک رټي؟ ته رټلو غم وړی وهیم وهي. یو مخکې ورځو کې مې ویډیو کته، یو مشره ښځه بوډۍ د پنجاب علاقه کې، نو عکس یې تپوس کیا جاړي ستا څه مشکل وي زوی والې یم او دسو ډېرې اوږدې خبرې وکړو چې د کور نه وځه زه بیمار یم. وی څه ورته ووایي؟ ویلې تو ته څه ویل غواړي؟ وی صرف ورته دا ووایي چې ما دې نه وایي، ځکه چې بیا بیمار یم، بیا راته تکلیف ډېر وي. داسې بیمانه او بغیرت هم د ځمکې په دې مخ باندې شتي ګورې چې سړی په یو ځوان او پردي انسان باندې ګزار نشي کولی. سړی له حیا ورځي، سوچ کوي، یریږي د الله نه، نو چې بیا مور پلار باندې ګزار کوي هغه وایي الله وایي ولا تنهرهما، رټي به نه. که چېرته زیاته خبره وکړه بس غلی شي. دا ښکلی طریقه ده. اکثر د دې بوډا بوډۍ خبرې دا د کېدو هم نه وي، خو ته به څه کوې؟ تا ته ووایي وایي زویه دا چل به نن دې سي وکړو، دا به دې سي وکړو، که دې ونه کړو ګورې خیر دې نشتی. خو دا کېږي نه دا کوم چې دوی وایي، خو هغه وایي خپله. نو تو ته ووایه انشاءالله، بالکل انشاءالله صحیح ده که الله وغواړي انشاءالله بالکل به کوشش کوم. که څه طریقه جوړېده زه به لازم کوم. تاسو اډر کوئ، تاسو خبره کوئ، دا څه مړه ستا دغه نه پوره کېږي، دوایانې نه پوره کېږي، ستا علاج نه پوره کېږي، ته چې ته غلی نه شوې. سبحان الله، ته مړه هغه غټ انسان ته دی وایي چې
د الله نه بعد هغه د ده په دنیا کې راتلو کې هغه سبب دی. ما دا خبر تاسو ذکر کړې وه چې کله موږ ماشومانانو نو دې ماشوم ته د پلار صحیح غټ ښکاري. بیا چې دا ماشوم لوی شي نو ډیرو لږو ته د پلار بیا غټ ښکاري. او هغه دې سي چې کله موږ واړو نو د پلار پیزار به م په پښو کړي وګرځېدو په کور کې. ته د بل چا پیزار ولې نه رالی؟ دا په دې د پته دغه غټ سړي پیزار دي، د طاقتور انسان پیزار دي، د په مخ کې د طاقتور انسان دي. د هغه هغه چشمې کله روالي لګولي د چاري د داجي او د پاپا او د ابو چشمې مې راغستې. هغه چابیانې به موږ جیب ته اچولې وې، بیا چې به پلار کار لته وځو چابیانې چې شو جیب ته څه کوې جیب کې ګرځې. هسې ځان یې د هغه په شان کوو چې زه څنګه ښکارم چې د غټ سړي په شان شو. او چې بیا کله دغه غټ انسان کمزوری شي او بوډا شي، بیا دې کله وي قمقل دی، کله وي څه لیونی غونته کې دی، کله وي مړه پوهېږي نه، بیا دا خبرې کوي. دغه شان د مور الله وي ولا تنهرهما وقل لهما قولا کریما. الله وي خبرې ورسره کوي نو عزتمنې خبرې کوي. الفاظ داسې استعمال که مهذب چې هغه پرې خفه نه شي. وقل لهما قولا کریما. ابو هريره رضی الله عنه اچې به ووتو دې مور ته به یې آواز وکړو، مور ووته ما الله دې په تا رحم وکړي، سلام به یې واچو. هغې به ولی سلام جواب ورکوي، بچی الله دې داسې خوشحاله کړي لکه څنګه چې دې زه خوشحاله کړی. یو ورځ یې آواز وکړو نو بیا ورته به خپله دا محسوسه شوه چې یاره دا آواز زما لږ اوچت و، نو بیا د الله په لار کې صدقه ورکړه چې الله راته د ګناه وبخښي. حالانکه مور هېڅ نه وویلي، او کیدای شي مور په دې پوه شوي نه چې دا آواز اوچت شوی، خو دته داسې محسوس چې دا آواز چې کوم ما دې مور ته وکړو نو دا داسې نه و پکار. حالانکه هغه نور څه نه وي، خو دغه آواز یې وکړو مورو زما الله دې په تا رحم وکړي، دې کې ته آواز لږ اوچت شوی و، نو چې د چا آواز په کنځلو کې اوچت شي او د چا آواز په بدو ردو کې اوچت شي او د چا آواز د ښځې په دفاع کې اوچت شي. صحیح ده که ښځې سره ظلم کی د خلاف خبره مونږ قایل یو، وی که پلار ته خو وقل لهما قولا کریما په عزت ته پوهېږي، تاسو پوهېږي، تاسو ښه په دې خبره باندې رسېږي او تاسو ته پته ده دا زنانه ده کمزوري ده، چا لور ده، د چا خور ده، د هغې سره دا زیاتی کېږي. تاسو د کور مشران یې چې دې خبرې ته پوسو کې په دې طریقه باندې خبره او دا ته مړه زه تنگ دې کړو ښځه دې پوزې را وسته ځمه تیسې به نه کې خبره وکړه، خو ښه په ادب او په احترام یې وکړه. وقل لهما قولا کریما واخفض لهما جناح الذل من الرحمه. والله وي وي وزري ده شفقت هغه ورته څه کا کوزي کا ته ناشنا تعبیر دی لکه دیسې الله نه وي چې د هغه په مخ کې ځان کمزوری کا ځان عجزه کا، نه نه، تعبیر ته وګوره وزري کوزي کا. ستا د وزري که د ورنه بهر ډېرې والې کېږي او ډېر زورورې خو دې ځي کې کته کا. ما تاسو د واقعې پر بیان کړې مو، زه حرم کې وم او موز مې کړی و ناست وم، نو یو بوډۍ زنانه بالکل بوډۍ هغه په کرسۍ باندې ناست و مونځ یې کوو، بلکې زما خوا کې و نږدې، زه په قالین ناست وم، هغه قالین نه کته په دې رخامو باندې د ګاډۍ ولاړه وه. نو بیا پسې زوی پسې راغی، دنګه لکو سومه غټه باډي وه، عربی و، خو دومره ښایسته انسان سیماهم فی وجوهی من اثر السجود. او دې سره ټیټ شو نو دې مور ته ووي زو بس دی اجازت دې غواړي دا نه زه چې زو مور زو وي بس دی. هغه ورته یو زو نو دا پیزار یې ترې واخېستو او پیزار هغې بهغې کې پراتو هغې ترې واخېستو نه ترخ کې ونیو سپینې کپړې اچولې وو هغې به څښا کړې خو هغې دې ترخ کې ونیو.
بے دا مور روانه کړنه په ټیم کې دوه خبرې زما ذهن ترال یو خره تخپل مور راي د شو الله سبحانه تعالی دی وبخي والله دا قبر رڼا کې والله دا په قبر باندې رحمتونو باران راووري والله اوس زمو ملاقات په جنت الفردوس کې نصیب کې. دویمه خبر دې ته مې ذهن لاړ واخفض لهما جناح الذل من الرحمه وده سم تکړه الکته او ځوان او دنګ او خو وزري بالکل کتري مورزو یې لکه یو ماشوم یو کمزورې چې زورور ته لیکي دی پلار په مخ کې چې ته زور خبرې ونه کې ګورې دا پلار به داسې وي لکه یو موټی یې راټول شوی به وي خو بیا هم زورور دی. ته به ډېر تکړه او ډېر بس یو پهلوان به یې او مالداره به یې خو دا هر څه چې کله د پلار او مور خواله ورشي دا هر څه به شاته غزار کړي د هغوی په مخ کې به داسې ودرېږي او داسې خبره به کوي لکه تا سره چې هیڅوم نشتي او ته په هیڅوم نه پوهېږي. واخفض لهما جناح الذل من الرحم وزیرې به بالکل کوزي کي کیدای شي دا پلار په دې بوډاوالي کې غصه کېږي په تا باندې ګزار هم وکړي او ته د بچو پلار یې خو واخفض لهما جناح الذل من الرحم وځان به غلی کړي. کیدای شي خزره ته ووایم جواب به تا یې ګزار وکړو تا ته یې دا ووایي تا ته یې دا ووایي جواب کړو ته ده ووایه و دا غټ انسان دی ده په مخکې موږ هیڅ هم نه یو حتی څه ووایم په ګزار کې دا په جواب کې ګزار وکړم د هغې د غوصې په مقابله کې زه هم غوصه وکړم. او دا ښکلې طریقه ده چې کله د پلار غوصې او خبرې اوري او خصوصا د مشران ښکلې طریقه دا ده چې د ده د مخې نه خواشه دا ښکلې طریقه ده مسلې پرې حل کېږي بیا وروسته چې کله د ده دماغ ساړه شي خواله راشه خبره ورسره وکړه څه مسله وه څه خبره وه به تفصیل وکړي. واخفض لهما جناح الذل من الرحمه چرته د پلار مور په مخ کې به د زور تذکیره نه کوي او نه به د مال تذکیره کوي او نه به نورې سدیسې خبرې بلکې هغو ته دا ښکاره کا مورو او پلاره که یې یو نو تاسو یې موږ هیڅوم نه یو ما یو دوه ورځې مخکې ویډیو کتلې داسې ناشنا انسانان په دنیا کې شتي یو سړی د خپل مور پلار یې راوستي دي عمرې له نو هغه مور یې په ګاډۍ کې کېنولې روانه کړې ده نو بیا ځان ته پړی اچولی دی د خېټې پورې تړلی او هغه پړی بیا شاته بلې ګاډۍ ته اچولی بای کې هغه پلار راکاږي. داسې خلک کوم شتي په دنیا کې داسې اوچت انسان زور د طاقت چې کوم ستا دی دا د دوی په دې خدمت کې استعمال کړي او چې کله نه و بیا به ته پته ولګي بیا به ته وایې چې دا دې داسې وی دا دې داسې وی دا دې داسې خو چې وی بیا به نه یي او همدغه یوه رشته ده د مور و پلار چې دا بیا نه راځي نور هر رشته بیا راځي هر رشته بیا پیدا کېږي سوی د مور و پلار نه د بوډا بوډۍ چې لاړ شي بیا بل نه راځي او که مړی نو دعاګانې ورله غواړي سو يلام دقعت كي مخك واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما رب ارحمهما كما ربياني صغيرا يلا بعد ورا ما يدي سر حموكي لك السنجي جزء وركي له الكلام أو ما دي وكس دعاء وريدا أخبر بلارت دعاء كولا څخ متاثر شوم زه دغه نه عربي و یا الله زما پلار وبخې ته په رحم وکې او د هغه سپین ویښته وبخې او د هغه خندا او د هغه موسکا او دسې پسې روان و ناشنا دعا غوښته چې سړی به ورته حیران شو دی ښه واضح شو چې دا سړی په پلار باندې ډېر زیات مین دی نو د مور دپاره که مړی که پلار یې مړ وي دغه دعا ورو وغواړه او دې ټیم کې هغوی ته د دعا ضرورت دي چې کله هغوی د دنیا نه لاړ شي غټ ښه ورسره اوس دقه دي چې تاسو هغوی دپاره دعاګانې وغواړئ خصوصا دا دعا رب ارحمهما کما ربیانی صغیرا.
آیتونه دینه بعد چې کم دین هغه لږ اوږده دي، انشاءالله پر روان درس کې به بیا دغه ځینه شروع کوو. وقوله واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا، دغه ځینه به شروع کوو. اوس په دې نننی درس کې یو آیت، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، دویم ولقد بعثنا في كل امه رسولا، دریم وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه. خدای درې آیتونه څه ثابت شو؟ اصل دا باب څه لپاره دی؟ دا باب د څه لپاره و؟ بندگی د الله خو صحیح ده، خو موږ د څه لپاره پیدا شي؟ ولې موږ په دې دنیا کې یو؟ هغې تاته درې ټوس دلایل د کوم ځینه وکړو؟ قرآن نه، نورو پر روان درس کې واورې، هغه ته به قرآن نه یو څو آیتونه نور ډېر ناشنا آیتونه، او بیا دوه درې روایتونه، او بیا فواید د دې باب دا به انشاءالله پر روان درس کې بیانو. الله سبحانه وتعالی موږ له توفیق راکړي قرآن او حدیث باندې عمل کول، او الله سبحانه وتعالی زموږ د ټولو مشران او کشران وبخي، زموږ مور پلار دی الله وبخي، الله دې په رحم وکړي. کوم چې مړه دي الله یې د هغوی قبرونه رڼا کړي، او الله سبحانه وتعالی د هغوی سره معامله د رحم او د کرم وکړي. او کوم چې ژوندي دي الله سبحانه وتعالی د هغوی په ژوند کې برکت واچوي، او الله سبحانه وتعالی موږ په توحید باندې مضبوط ساتي د مرګه پورې. الله سبحانه وتعالی موږ له توفیق راکړي چې دا کتاب په خیر خیریت سره اخیری سر ته ورسو، او بیا دې الله موږ له توفیق راکړي په دې باندې د عمل کولو او د دې د نشرولو. والله اعلم، وصلى الله على نبينا محمد.